کریم خیریه فاونډیشن د اختر په دریمه هغه به سرپرسته کورنۍ ته د جوړ شوی کور کلی ورکړه چې په 15 سره کور کې یوازې 4 کلن نارینه ماشوم لري. د غمزپلی بوډۍ حسنی جان نومیږي چې د درنور ولسوالۍ د عملی د سیمې اوسیدونکې ده. د نوموړي خاوند انقلاب لمړیو کې وژل شوی وو، بیا یې د کورنۍ سرپرستی د دې زوی کوله، خو 3 کاله وړاندې زوی هم د ناترګند وسلوالو خو وژل شو او تر اوسه به سرپرسته او به سرپناه په درنور کې اوسی. نوموړی وای په ټول ژوند کې ستره خوشحالي همدا ده چې د خپل کور خاوند شوه او د سګنی اختر خوشحالي پرې سل چند شوه. دا چې دا چې جوړ شوی دی کنه موږ بیګا سبوی هم داسې خوشاله دي چې څه خبره موږ سمره غوخه خستی موږ ډیره دې ته خوشاله یو، موږ ډیره واړه او غټه اختر زمون باندې سل چند وشه خوشاله یو. د کریم خیریه فاونډیشن مشر او د کرکټ ملي ټیم لوبغاړی کریم صادق وای دا مرسته یې د کرکټ اتلانو نور شتمنو کسانو راټوله کړی او د کورنۍ ته مناسب کور جوړ او اوسې ورته وسپاره. د کورنۍ د دلته مو په خیوه کې شپږ بیس پیز مکه واخیستله او د تاسو اوس د پلنټری کور واده مونږ کړی و، ان شاء الله اوس جوړ شوی دی. په دې باندې تقریبا ټول 14 لک افغانۍ خرچه راغلی ده چې هغه کې هم تر اوسه پورې مونږ 3-4 لک روپۍ د ټیکدار صاحب قرضدار یو. نو هغه په دې خاطر چې دغه کورنۍ به تقریبا 25-30 پورې داسې اخترونه تیر کړي وي چې خپل کور به نه لرلو، نو زه ډېر زیات خوشحاله یم او ډېر افتخار کوم چې دې کورنۍ ته زمونږ دومره کوشش وکړو چې یو کور ورته جوړ کړو. د کریم فاونډیشن مسولین وایي یو شمېر نورې بې سرپرسته کورنۍ هم لیست کړي او په راتلونکي کې به د هغوی د سرپناه او د بچو د زده کړې لپاره زمینه هم برابره کړي.